کتونکو دا مهال چارسده ډینګي وبا په مخه راغستې ده. ډینګي ماشي پنجې داسې مضبوطې کړې دي چې په سوونو خلک یې چیچلي دي او په دغه رنځ کې اخته دي. د چارسدې په هسپتال کې واډونه هغه ډک دي. هېڅ قسمه انتظام په نظر نه راځي. د حکومت لخوا داسې سپری ده چې هغه وکړي نو ماشي ورته ګډېږي. دا واحد هغه سپری ده چې ماشي دې سره خوشحالېږي. په رزړو کې یوه کنده ده چې هغې نه په ټول رزړو کې دغه وبا خوره شوې ده. یو شمېر کسان د دغه وبا نه مړه شو. څه شو هغه محکمه صحت، څه شو هغه وزیر ابل اوس کمیشنر پېښور چارسدې ته راغلی، دلته ورته پروټوکول ورکړی شو، ګلدستې ورته پیښ شولې، ته دې راغلی وې. په چارسده دې وخت کې داسې یو لویه وبا د غم پیزا هر سړي سره یره چې ډینګي ماشي به څه کوي، کوم ځای ته روان دی. دې وخت کې خوب و خراس په چارسدې بازار کې او د انتظامي لخوا د حکومت لخوا هېڅ قسمه د هغوی څه اثار په نظر نه راځي چې چارسده کې څه روان دي. دا 4 ورځې مخکې چې کوم رپورټ و په ټوله صوبه کې څه 800 د ډینګي ماشي وښکار خلک په ټوله صوبه کې، او په دې 800 کې 980 نه زیات چې کم دی دا صرف د چارسدې دي. د چارسدې 5 پیګان خاموشه، 2 مناګان غلي. دې وخت کې ګرانو کتونکو بیچو واسع الله دا یو خبره منوه چې د یار دوست نو د خپل جیبه سپری کوي. حکومتي سپری چې کومه ده خلکو مسترد کړې ده او دې وخت کې چل نه ورځي. نو چارسده ډینګي وبا داسې رانیولې ده چې کم کسان مړه شو تر دې وخته پورې د حکومت لخوا د دې باره کې سیلان نشته چې دې خلکو له به حکومت څه ورکوي. خپل ورکر له خو 1 کروڑ روپۍ ورکوي چې په اسلام آباد باندې چړۍ کوي. اسلام آباد چې کوم دی نو قبضه کوي، ته به وایې خو یا په اسرائیلو په انډیا ورځي. هغوی له 1 کروڑ ورکوي. تر نن وخته پورې وزیر اعلی وزیر صحت صاحب تا ولې اعلان نه دی کړی؟ بل ګرانو کتونکو ټسټونه په بیو، د ټسټونو لپاره انتظام نشته، دوایانې په بیه، دیاریمار په کور باندې پراته دي، د هغوی لپاره څه انتظام نشته چې ته په خېټه مورې نو ته به د مړو خبرې کوې. نو د مړو دغه خلکو په 500 روپۍ د بوره وړه شي، نو هغوی پروا نشته، خوشحاله دي. غم د دغه غریب دی او دا ټول ستاسو ورکران دي. تاسو په دې علاقو کې کلین سویپ کړی دی. نن هغه ورکران در په در خورې په سر موږ ته کالونه کوي چې ټس په پیسو. 8مه ورځ مې ده، 15مه ورځ مې ده، په کور کې پروت یم، هېڅ قسمه پرسانې خال نشته، څوک مې تپوس نه کوي. دې وخت کې ګرانو کتونکو چارسده ډینګي ماشي داسې په پنجو کې اغستې ده چې ټوله ضلع یې قبضه کړې ده. انتظامیه بې بسه، وزیر صحت لا خبر هم نه، وزیر اعلی د ټس نه مس کېږي نه، هغه سره د خپلو غم دی. دې وخت کې په پی ټي آی کې دغه ګروپ بند دی او دې خواته یو خوا سیلاب ځپلي خلک، بل خواته چارسده. دې وخت کې دا د تاریخ لویه وبا چې کومه ده هغه په چارسده کې دې وخت کې په نظر راځي. نو موږ حکومت نه دا غوښتنه کوو چې نور په دغه فیسبوکو نه روزې، د دغه ټویټونو نه روزې، د دغه پوسټونو نه روزې، عملي اقداماتو کې چارسدې هسپتال ته مچردانۍ وروړئ، چارسدې هسپتال ته ټس ایمرجنسي لیبارټرۍ ولګوئ، چارسدې هسپتال کې ایمرجنسي ولګوئ. د نورو ضلعو نه چې کوم دی نو دلته کې لیبارټرۍ کسان راولئ. 15 کاله وشو چې کوم پیرامیډکس دی هغې کې اضافه نه ده شوې، او بل چې کوم ریټیر شوي دي د هغې په ځای برتي نه ده شوې. دلته په هسپتال کې رش دی او بېګا ګرانو کتونکو داسې نالیقه نرسانې ده چارسدې په ډسټرک هسپتال کې دي چې خلکو لکه د ځناورو په ولاړه باندې انجکشنې وخي. بېګا یو ماشومه دومره ګډه وډه کړې ده د ماشومانو په واټ کې دغه نالیقه نرسانو. نو د تپوس پوښتنه نشته، خارې ناپرسان دي، باچاګردي ده. د صحت محکمه بالکل په سوړه ننوتې ده چې د چا خلاف به کاروي کېږي، هغوی سره یره نشته دی. ما په دې 14 کاله کې د دې حکومت نه ونه لیدل چې د ډاکټر، د نرس، د بل چا کوتاهي کړې ده د هغې په ضد کاروي شوې ده. دا ناممکنه خبره ده. دغه بېلې خبرې په دې بیا خبرې کوو، خو دې وخت کې د ډینګي حوالې سره چې
کم صورت حال په 400 کې روان دی نو ډېره نفسا نفسي دار سړي سره د خپل ځان غم دی سپری نشته دی او سپری چې کومه ده د حکومت سپری نو هغه چې واچې نو ماشي او مچان ورته بیا په ځان نه پیږي هغه وایي چېرې دا کومه خوشبو راله نو هغې ته لا ښه راټولېږي نو دې وخت کې ډېر بد حال دی ګرانو کتونکو دوا کوي چې خدای پاک دا وبا ختمه کړي ځکه خو د دې حکومت په تمه کېږي د دې انتظامیې په تمه کېږي